دا د دې اختر د غوښو متعلق ما یو کلام لیکلی دی وایي چې غوښه دې وخوړه بېسیاره غوښه دې وخوړه بېسیاره خولې له دې بیا راځي خولې له دې بیا راځي او ځان دې پرې وویسته د کاره غوښه دې وخوړه بېسیاره غوښه دې وخوړه بېسیاره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره کله کباب کله تیکې کولې به دې لکه د ټرک غونډه دي کې خوړلې به دې کله کباب کله تیکې کولې به دې لکه د ټرک غونډه دي کې خوړلې به دې ځکه وسلې نشي په لاره ځکه وسلې نشي په لاره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره تا ویل خورم یو پلیټ نور اوس لرشتنا تا ویل خورم یو پلیټ نور او لرشتنا دا دې د هغې غوښې زور خبر شتنا اوس درنه ځان دې بې اختیاره اوس درنه ځان دې بې اختیاره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره ځان سره ودې کړه پخپله همداسې ښیې څه ګیله کوې د بله خطا خو ته یې ځان سره ودې کړه پخپله همداسې ښیې څه ګیله کوې د بله خطا خو ته یې غوښې دې ډېرې کړې ښاماره غوښې دې ډېرې کړې ښاماره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره ډېر ښه یار ډېر پې به دې تاو کړې د پلیټه اوس ټینګ شه ورته ځي درنه مخکې مخکې خېټه اوس ټینګ شه ورته پې به دې تاو کړې د پلیټه اوس ټینګ شه ورته ځي درنه مخکې مخکې خېټه اوس ټینګ شه ورته ډېر ښه زبردست کړه بېکاره هم دې غاښونه کړه بېکاره خولې له دې بیا راځي خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره تا به ویل سر د خېټې زار شه لیدل دې کله فضل وهاب به وي کلار شه منل دې کله تا به وی سر د خېټې زار شه لیدل دې کله فضل وهاب به وي کلار شه منل دې کله ګرځه ډاکټر پسې بیماره ګرځه ډاکټر پسې بیماره خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره غوښه دې وخوړه بېسیاره غوښه دې وخوړه بېسیاره خولې له دې بیا راځي خولې له دې بیا راځي ځان دې پرې وویسته د کاره ډېر ښه زبردست یار